أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم درنو محصلینو په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاستئ. نن زموږ د درس موضوع د نړیوالو اړیکو تاریخي دورې دي. د نړیوالو اړیکو تاریخي دورې درې دي. په اوله تاریخي دورې کې د پخوا زمانو څخه تر وستفالیا تړون پورې، یعنی د پخوا وختونو څخه نیولې تر 1848 میلادي کال پورې، دا یوه تاریخي دوره ده. دویمه تاریخي دوره د وستفالیا تړون څخه نیولې تر لومړۍ نړیوالې جګړې پورې، یعنی په دې دورې کې مونږه د 1848 نه نیولې تر 1914 میلادی کال پورې مونږ واقعیات او تحولات چې دی هغه د مطالعې لاندې نیسو. درېمه تاریخي دوره د جامعه ملل سازمان یا لیگ آف نیشن د ایجاد یا د رامنځته کېدو نه وروسته تر 1919 میلادی کال پورې او آن تر نننی اثر او وخت پورې. د نړیوالو اړیکو مستند تاریخ ته که چیرې مونږ لاړ شو، نو دا تاریخ د 1848 میلادي کال څخه پیلېږي. په پخوا وختونو کې قبیلوي ژوند و او قبیلو به خپل استازي یو بل ته استوله چې دا اړیکې به دوه بوده یا دوه ابعاده به یې درلوده، دوه اړخونه به یې درلوده، یا به دا اړیکې د همکارۍ پر اساس باندې وي او یا به د دښمنۍ او اختلافاتو پر اساس باندې ټینګې شوې وي. خو کله چې دولتونو ظهور وکړ، یعنی په 1848 میلادي کال کې د وستفالیا تړون دې ته زمینه سازی وکړه چې ملي دولتونه یا ملی دولتونه چې دی ظهور وکړي یا ملی حکومتونه ظهور وکړي، نو بیا نړیوالې اړیکې د دولتونو ترمنځ پیل شوې، یعنی د هغه قبیلوي پړاو نه د دولتونو ترمنځ اړیکو ته خبره راورسېده. مګر تر هغې وړاندې دولتونو هم شتون درلوده او په خپلو منځونو کې به اړیکې پاللې، خو دا د دولتونو هغه ابتدایي شکل و. خو د وستفالیا تړون نه وروسته په منظم شکل باندې په ټولې نړۍ کې دولتونه رامنځته شو او تر نن وخت پورې مونږ د دولتونو دغه تکاملي سیر لیدلی شو. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو محصلینو، زمونږ د تیرې موضوع په ادامې باندې، یعنی په دې سلایډ کې مونږ تاسو سره د نړیوالو اړیکو هغه د تاریخي دورې هغه مونږ تاسو ته تشریح کړي. په دې کې به مونږ د پخوانی یونان، پخوانی روم او د بیزانس امپراتورۍ کې اړیکې په څه شکل باندې نیول کېدي په هغې باندې به یو څه رڼا واچوو. په پخوانی یونان یا انشنت گریک کې نړیوالې اړیکې په څه شکل باندې وي، د یونان ښاري دولتونو ترمنځ اړیکې به چې کله ټینګې دي هغه به د ځانګړو استازو پر مټ دغه اړیکې رامنځته کېدې، خو دا اړیکې دومره عام نه وي. وجه یې دا وه چې په دې وخت کې د دولت اوسیدونکي د ګاونډي ښار د اوسیدونکو تبې د دښمن په سترګه باندې قتل، ځینې وخت کې به یوه کوچنۍ موضوع په جنگ باندې بدلیده. خو د دې سره هم یونانیان تر ډیره بریده له ډیپلوماسۍ څخه کار اخیسته. یونانیانو یو څه قاعدې وضع کړې وې، د بېلګې په ډول د اتن ډیپلوماتیک استازي مجبور وو چې په بل هیواد کې د اتن د استازي د ډیپلومات په صفت د ځان سره باورلیک ولري، یعنی په دې وخت کې هم یونانیانو د ډیپلوماسۍ د پلي کولو او د تطبیق لپاره یو لړ اصول او قواعد وضع کړي وو.
بل برخه چې زمونږ د بحث ته هغه د پخوانی روم یا د انشنت روم کې د نړیوالو اړیکو موضوع ده. د روم ولس مغرور او کبرجن خلکو، د نورو خلکو سره یې د کبر او د لوی څخه کار اخیسته، خو د دې سره بیا هم د نورو هیوادونو ته یې خپل ډیپلوماتان استول چې دغه ډیپلوماتانو به د سنا دی ډیپلوماتانو ته به د سنا مجلس یو باورلیک ورکول، او دغه باورلیک د ترلاسه کولو څخه وروسته به نورو هیوادونو ته به د خپل ډیپلوماتان استول، او د دې ترڅنګ د نورو هیوادونو ډیپلوماتانو لپاره هم ځانګړي قواعد او تشریفات چې دی هغه رامنځته کړي وو او هغه به پلي کول. بله برخه هغه چې زمونږ د دباس یو مهمه برخه ده، هغه د بیزانس امپراتورۍ کې د نړیوالو اړیکو په څه شکل باندې نړیوالې اړیکې عملي کېدې. د بیزانس امپراتورۍ له 395 میلادي کال څخه تر 1492 میلادي کال پورې دوام درلوده، چې د دویم سلطان محمد فاتح لخوا د قسطنطنیې په فتح کولو سره یا د امپراتوري له منځه لاړه، یعنی ختمه شوه، چې د دې سره یې زر کلنۍ دوره پای ته ورسېده. او دا ځکه چې په دې دوره کې خلکو د خپلو حقوقو ته ترلاسه کولو لپاره غږ نه شو پورته کولای، یعنی پاچا او کلیسا تر اغیزې لاندې وو. په دې دوره کې د مسلمانانو او عیسویانو ترمنځ اوږدې جګړې هم وشوې، چې دا جګړې په 1099 کال څخه د پاپ لخوا د مسلمانانو پر خلاف پیل شوې، او په 1295 میلادي کال کې پای ته ورسېدې. د بیزانس امپراتورۍ د نورو دولتونو سره د اړیکو د ټینګولو لپاره خاصه اداره درلوده، چې د دې ادارې دنده دا وه چې د نورو هیوادونو ته خپل استازي وروزي، هغوی ته تربیت ورکړي، ځانګړې تربیت ورکړي، او د نورو هیوادونو څخه راغلي پلاوي د هغوی سره لیده کاته وکړي، او په مختلفو موضوعاتو ورسره بحث او مباحثه وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو محصلینو، په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاستئ، زمونږ د درس موضوع د اسلام مبارک دین او نړیوالې اړیکې دي. اسلام مبارک دین یو کامل نظام دی چې د ژوند د هرې برخې لپاره خپل اصول او قواعد وضع کړي دي. نو د نړیوالو اړیکو په هکله هم د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم کړنې د یو اسلامي دولت لپاره د نورو دولتونو سره د اړیکو پاړه د یو اساس او قاعده حیثیت لري. نن ورځ لویدیز او هغه ختیځ اوسیدونکي چې د هغوی ماخذ د لویدیز پوهنتونونه او کتابونه دي، په دې نظر دی چې نړیوال حقوق او مقررات د لویدیز د وروستیو تحولاتو او نوښتونو له وجې نه دي، او نړیوالو اړیکو اوسنی پرمختګ د وستفالیا تړون ګڼي. خو حقیقت دا دی چې دا تړون څو پیړۍ وړاندې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د نورو دولتونو سره اړیکو اساس او بنیاد ایښی و. حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم په مدینه منوره کې مدینه منورې ته چې کره هجرت وکړه، نو هلته یې د خپلې لس کلنۍ دورې کې د مختلفو قومونو، ملتونو او مذهبونو پیروانو سره اړیکې درلودې. د هغوی سره یې تړونونه لاسلیک کړه او اجرا یې کړه. ابن سعد رحمت الله علیه په خپل کتاب طبقات ابن سعد کې لیکلي، د اووم هجری کال په شروع کې حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم په یو ورځ کې د شپږو هیوادونو پاچاهانو ته سفارتي لیکونه واستول، او داسې نورې ډېرې بیرګې مونږه په اسلام مبارک دین
کلرو چې دا جوتوی چې د نړیواله اړیکې یوازې پدې کې د غرب هغه مشارکت شته دی خو اسلام مبارک دین د ټولو نه څو پیړۍ وړاندې په نړیوالو اړیکو بخش کې مختلف قسم ته کړنې ترسره کړې دي چې پاغې کې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مختلف کړنې هغه ته مونږه اشاره وکړه.